wise taught him. wise هوښیار او taught him د هلک نوم دی مطلب هوښیار taught him. کیسه ده د هوښیار هلک په اړه کوم چې غواړي د خپل هیواد څخه بهر د نړۍ نورو هیوادونو ته لاړ شي او ځایونه وګوري او هلته څه نور کارونه هم وکړي خو د ده پلار په ده باندې دا باور نه لري چې taught him به داسې ښه کارونه وکړي نو په دغې خبره باندې taught him ډېر زیات خفه کیږي. نو راځو کیسې طرف ته ګورو چې په کیسه کې څه دي. taught him was a very simple and innocent boy. He was always getting into trouble with his father. Tatum was a very simple way ساده ده. innocent مطلب بېګناه خو دلته innocent معنا ورکوي ښه. Tatum was a very simple and innocent boy. Tatum چې کوم یو ډېر ساده او ښه هلک و. He was always getting into trouble. Getting into trouble وی مشکل ته او getting into trouble مطلب مشکل حالاتو سره مخ کېدل مشکل سره مخ کېدل ته getting into trouble وی. صحیح ده. He was always getting into trouble with his father. د خپل پلار سره به د همیشه مشکل درلوده یا د خپل پلار سره به همیشه د مشکل وخت یا د خراب وخت مخه به کوله. No matter how hard he tried, he could never make his father happy. His two elder brothers used to tease him a lot about this. No matter مطلب هیڅ فرق یې نه کوو. How hard he tried چې څومره هڅه به هم د کوله چې څومره کوشش به یا سخت هڅه یا سخت کوشش به هم د کولو هیڅ فرق به نه کوو. No matter مطلب هیڅ فرق. He could never make his father happy. د به کله هم د خپل پلار خوشحاله کولی نشو. His two elder brothers used to tease him a lot about this. His two elder brothers. د دوه مشران روریان used to. دا used to یو بل grammatical term دی انشاءالله په دې باندې به بیا ویډیو کوم چې دا used to موږ په کوم ځای کې استعمالو او چېرته استعمالیږي او کوم ځای کې موږ اړتیا لرو د دې استعمال ته. صحیح ده. نو his two elder brothers used to د دوه مشران روریانو به کولو څه به کول tease him. تیز مطلب پازابول تنگول. هم مطلب دتا دا به پازابو او یا به تنگو. a lot مطلب ډیر زیات. about this په دې خبره باندې په کومه خبره باندې چې ټاټم چې کوم دی بیکاره انسان دی او څه کولی نشي. Tatum's father was a rich merchant. rich مالداره دولتمند. merchant تاجر. Tatum's father was a rich merchant. د Tatum پلار چې کوم هغه یو مالداره تاجر و. He used to send ships laden with Indian spices and silk with fine gold and silver embroidery to countries all over the world. He used to هغه به کول send مطلب لیگل هغه به لیگل ships کشتیګانې laden چې ډکې به وي laden وی ډک. صحیح ده. یو شیز چې د څه نه ډک وي نو هغه ته laden وایي بیا. with Indian spices مطلب مسالې. دغه کشتیګانې هغه به دغه کشتیګانې لیږلې کوم چې به ډکې وي د څه نه د هندي مساله جاتو نه یا د هندي مسالو نه and silk او د ریخم نه with fine gold and silver embroidery. دغسې ریخم نه چې په کوم باندې به د سپینو زرو او د سرو زرو ګنډل به پې شوي وو. to countries هغه هیوادونو ته یا هیوادونو ته all over the world کوم چې په ټولې نړۍ کې به وو. صحیح ده. سوی چې د ټاټم پلار چې کوم و د به څه به کول ده چې د هند د مساله جاتو نه ډکې کشتۍ او د ریخمو هغه ریخم چې په کوم باندې به سپینو زرو د سرو زرو ګنډل به پې شوي وو د به د نړۍ ټولو هیوادونو ته به دا کشتیګانې لیږلې. Tatum's brothers accompanied the ships to distant lands. د Tatum زرونو چې کوم دی دا accompanied څه وایي د ځان سره یو شي جوړل د ځان سره څوک بوتلل دې ته accompanied وایي. the ships to distant مطلب ډیر لري او lands دلته مطلب ورکوي هیوادونو ته. صحیح ده. نو د Tatum رونو چې کوم دی دغه کشتیګانې به د ځان سره بوتللې ډیر لرو هیوادونو ته. Tatum used to see his brothers leaving ships laden with rich and expensive things while he was made to stay at home.
Tatum used to see. Tatum چې کوم دی د به کتل his brothers leaving ships چې د ده روریان به چې کوم دی د کشتیګانو سره به روان شو laden with rich and expensive things. دغه کشتیګانې به د قیمتي شیانو نه چې کوم دی دا به ډکې وي while he was made to stay at home. او بل خواته چې کوم دی ټاټم ته به حکم وشو چې دا د په کور کې ایثار کړی شي یا دا د په کور کې ایثار شي. stay مطلب ایثارېدل. This used to make him sad. He too wanted to visit different places. This used to make him sad. Make him sad مطلب خفه کېدل. دغه خبرې چې کوم دی په دغه خبرې به هغه ډېر زیات اندېښمن کېدو به خفه کېدو به. He too مطلب هم. He too wanted. Want مطلب غوښتل. He too wanted. هغه هم غوښتل to visit چې سیل وکړي different places. د بېلابېلو ځایونو. One day, he asked his father for a ship. He promised to bring back double the amount of money by selling his wares. One day, یوه ورځ he asked his father for a ship. د خپل پلار نه یوه کشتۍ وغوښتله. ask مطلب غوښتل. he promised. ټاټم چې کوم دی هغه ورسره وعده وکړه to bring چې دا به راوړي. bring مطلب راوړل. back واپس کور ته double the amount of money په دومره پیسې by selling his wares. selling مطلب خرڅول. wares مطلب سامان. د سامان په خرڅولو به هغه دومره پیسې به کور ته راوړي. د خپل پلار سره دا واده وکړه. Tatum's father did not believe him. Believe مطلب باور کول. د ټاټم پلار چې کوم دی هغه په ده باندې دا باور نه کولو. How could somebody who is good for nothing sell his products for double the money? He thought loudly to himself. صحیح ده؟ سوی How could somebody څنګه به څوک somebody مطلب څوک who is good for nothing. good for nothing کوم چې ښه وي د هیڅ کار دپاره نه. د هیڅ کار دپاره چې څوک ښه نه وي نو هغې ته به یې موږ یوز کوو he is good for nothing. he is good for nothing مطلب هغه د هیڅ کار دپاره ښه نه دی. صحیح ده؟ نو دلته بیا دا وایي پلارې چې how could somebody who is good for nothing sell his products for double the money. پروډکټ مطلب شیان. څنګه یو کس چې د هیڅ کار دپاره ښه نه وي او هغه به خپل شیان به چې کوم دی په دومره پیسو باندې به هغه خرڅوي. he thought loudly to himself. هغه دا په اوچت اواز سره خپل ځان سره وویلې. صحیح ده؟ thought دلته مطلب ویلو ته وایي او loudly مطلب په تیزه باندې. to himself د ځان سره. Tatum's mother heard him. heard مطلب اورېدل. د Tatum's مور چې کوم وه هغه د خپل میړه دا خبرې واورېدلې او بیا هغې څه وویلې. she was a very soft-hearted lady. She persuaded Tatum's father to give him a ship so that he could do as he wished. She was a very soft-hearted lady. soft-hearted وایي د نرم زړه والا انسان. کوم انسان چې په زړه باندې ښه وي او زړه یې نرم وي نو هغه ته موږ soft hearted وایو. لیډي مطلب دلته ښځه. مطلب د ټاټم مور چې کوم وه she was هغه یو نرم زړه والا ښځه وه. she persuaded Tatum's father. هغې چې کوم دی د ټاټم پلار چې کوم دی قانع کړو. persuade مطلب قانع کول. صحیح ده؟ اماده کول. to give him a ship چې دته یوه کشتۍ ورکړي so that he could do as he wished. د دې دپاره چې څه د خواهش کړی دی هغه د خپل مراد پوره کړي. مطلب د خپل مراد دپاره کوم دپاره چې هغه ټاټم چې کوم دی خواهش کړی دی نو هغه مور یې ورته چې کوم دی دغه قانع کړو ورته ویلې چې دته هم یو کشتۍ ورکړه. Tatum was given an old ship. The sails were torn and the mast had rusted and become weak. Tatum was given an old ship. Tatum دا اوس دلته past passive. د passive voice چې کوم دی past tense use شوی دی دلته چې Tatum was given an old ship. Tatum ته چې کوم دی یو زړه کشتۍ ورکړی شوه
the sails were torn. sails تاسو پیژنې که نه په سمندري کشتیانو کې چې کوم هغه پردې لګېدلې وي هغه پردو ته چې کوم دی سوی هغه ټوټو ته هغه کومې غټې غټې پردې لګېدلې په هغې باندې بې هوا لګېږي نو هغه پردو ته sails وایي صحیح ده the sails were torn دغه پردې چې کوم دی د دې شلېدلې وي torn مطلب شلېدل and the mast had rusted او کوم ډانګې چې لګېدلې وي کوم لرګی یا کومه وسپنه چې کومې لګېدلې وي په هغې کې کوم دغه ته چې په کومې چې پردې را ځوړندې وي نو هغه وسپنې ته څه وایي هغې ته ماست وایي د ماست هیډ رسټډ او د دغه کښتۍ دغه ماست دغه اوږده وسپنه چې کوم وه دغه څه وه رسټډ دا زنګ ووهلې وه رسټ مطلب زنګ وهل and became weak او دا ډېره زیاته کمزوره شوې هم وه The cargo consisted of 5 big drums of salt because that was the cheapest thing available. کارګو څه ته وایي هغه کښتۍ یو کې خو عام خلک سفر کوي ځي راځي پکې او یو کې سامان بنګ وړو راوړو هغه کښتۍ کوم کې چې سامان وړلی کېږي نو هغې ته بیا کارګو وایي صحیح ده د کارګو consisted of 5 big drums of salt وایي مالګې ته چې دغه کښتۍ چې کوم وي دا په د مالګو چې کوم دی غټ 5 ډرمونو باندې مشتمله وه because that was the cheapest thing available څه ته وایي available شته کېدل صحیح ده او چیپیست د ټولو نه ارزانه نو ولې چې د ټولو نه ارزانه شی چې کوم هغه همدا مالګه وه چې د په خپلې کښتۍ کې رابار کړه The crew of the ship comprised of old unskilled dock hands crew د جهاز چې کومه عمله وي کوم خلک وي ټولې عملې ته crew وایي صحیح ده of ship comprise مطلب هم دلته مشتمل د consist او د comprise چې کوم دی یو معنا ده دلته او unskilled مطلب چې کوم ماهر نه وي کوم چې په کار کې تجربه نه لري هغه ته بیا موږ unskilled وایي او dog hands څه ته وایي په دې کښتیګانو چې کوم مزدور کار وي او هلته څوک کار کوي نو هغې ته بیا dog hands وایي صحیح ده dog hands نو څه وایي دلته د جهاز دغه ټوله د کښتۍ دغه ټوله عمله چې کوم وه دا په زړو او ناتجربه کاره مزدورانو باندې مشتمل وه Totem happily set sail in his own little ship. They sailed on the sea for 3 months. Totem happily set sail in his own little ship. Totem چې کوم دی په خوشحالۍ باندې دغه بادبان دغه پرده چې کوم دی دا په خپله وړه کښتۍ کې چې کوم دی دا جوړه کړله صحیح ده they sailed دی چې کوم دی څه وکړو د کښتۍ دغه کښتۍ سفر ته چې کوم دی د کښتۍ چې کله روانېږي نو دې ته بیا sailed وایي صحیح ده دغې سفر ته بیا څه وایي دغې عمل ته بیا sail وایي they sailed on the sea for 3 months sea مطلب سمندر دی چې کله دی په سمندر کې 3 میاشتو دپاره سفر وکړو یا د 3 میاشتو دپاره دی روان one day یوه ورځ as Totem was standing at the deck کله چې ټاټم په ډیک کې ولاړو ډیک څه ته وایي د جهاز یا د کښتۍ کوم منزلونه یې دغه منزل ته ډیک وایي he saw هغه ولیدل a strip of land څه ته وایي د ځمکې یوه پټه یو نری اوږده حصه د ځمکې دې ته strip of land وایي far away ډېر لرې مطلب هغه د ځمکې یوه پټه چې کوم دی ډېر لرې نه ولیدله Totem ordered ټاټم چې کوم دی امر وکړو آرډر مطلب امر کول د شپ کښتۍ ته ټو بی سټیرډ چې په همدې لوري ودرئ ان دیټ ډایرکشن مطلب چې په همدې لوري کې د خپل کښتۍ چې کوم دی دغه ودرئ سټیر مطلب ودرېدل او ډایرکشن لوري باندې صحیح ده ښه بیا څه وایي next day the ship anchored at the harbor of the prosperous town of Pilwagar. It was a small town. Next day, بله ورځ the ship anchored at the harbor. harbor وایي بندر ته او anchored څه ته وایي کله چې جهاز ودرېږي نو جهاز که خیال هم کړی یو لوی زنځیر د یو اوسپنې پورې تړل شوی هغه زنځیر چې کوم دی هغه په اوبو کې غورځېږي نو هغې عمل ته anchored وایي صحیح ده نو څه وایي the ship anchored at the harbor of the prosperous town. prosperous مطلب دلته دولتمن prosperous مطلب خوشحاله معنا هم ورکوي خو دلته مطلب دولتمن معنا ورکوي صحیح ده town مطلب ښار
صحیح ده ها سوي چې بل ورځ the ship anchored at the harbor of the prosperous town of پیلواګړ بل ورځ چې کوم دی دغه کشتۍ دا د پیلواګړ د یو دولتمن په ښار په بندرګاه کې چې کوم دی ودرېده. It was a small town. دا چې کوم دی یو ورکوټی غوندې ښار و. The people were very friendly. Totem went to the local market. The shops were small but very neat and clean. The people were very friendly. دغه خلک چې کوم وو دا ډېر دوستانه وو. فرینډلی مطلب دوستانه چې د دوی کوم خلقت و د دوی کوم خلوص و هغه ډېر دوستانه وو. Totem went to the local market. Totem چې کوم دی د هغې مقامي بازار ته لاړو. Local مطلب مقامي. The shops were small. دکانونه چې کوم دی د پلورنځي چې کوم وو دا ډېر کوچني وو but very neat and clean. خو دا ډېر صفا وو. The shopkeepers took great pride in showing off their wares to their customers. Totem bought small gifts for his family. The shopkeeper مطلب دکاندار یا دکانداران صحیح ده took great pride ډېر فخر سره به چې کوم دی کول in showing off their wares مطلب سامان صحیح ده سامان او showing off مطلب خودل چې د دکاندارانو به د ډېر فخر سره به خپل سامان به خودلو چاته to their customers خپل گاکانو ته customers مطلب گاکان صحیح ده Totem bought small gifts for his family. Totem چې کوم دی کوچني دغه ډالۍ یا کوچني ګفټونه چې کوم دی دا یې د خپل خاندان دپاره یا د خپل کور دپاره واغستل. He enjoyed himself thoroughly. It was the first time he had traveled so far away from home. He enjoyed himself thoroughly. هغه په پوره توګه باندې چې کوم دی خوند یې واغسته. enjoyed مطلب خوند اغستل صحیح ده په خپل ځان نه چې کوم دی خوند واغستو. It was the first time دا اولین وارو he had traveled چې د سفر وکړو so far away ډېر لرې from home د کور نه مطلب دا د اولین وارو چې د کور نه ډېر لرې د په اول وار باندې سفر وکړم. It was evening time. Totem started feeling hungry. He and all his crew members sat down to have dinner in a small restaurant. It was evening time. د ماښام وختو Totem started feeling hungry. Totem چې کوم دی وږی شو. started feeling hungry مطلب hungry وی وږی کېدل صحیح ده او feeling مطلب احساس درلودل. دته د ولږې احساس چې کوم دی شروع شو مطلب په لنډه کې دا چې دا وږی شو. He and his all crew members. He مطلب Totem په خپله and all his crew members او د ده چې څومره خلکو په عمله کې set down مطلب کېناستل to have dinner د شپې ډوډۍ دپاره. د شپې ډوډۍ ته موږ څه وایو په انګلیش کې ډینر ورته وایو. in a small restaurant په یو کوچني رسټورنټ کې په یو کوچني هوټل کې چې کوم دی د شپې ډوډۍ دپاره ټول کېناستل. As soon as they put the first morsel in their mouth, they realized that there was no salt in the food. As soon as, څومره زر چې as soon as مطلب څومره زر چې they put دی واچوله the first morsel اول کپ اوله نواله morsel وی نوالې ته د ډوډۍ یو کپ د ډوډۍ یو ورکوټی غوندې حصه چې کله ته خولې ته اچې نو دې ته morsel وایي. in their mouth په خپلو خولو کې وایي څومره زر چې دی د ډوډۍ یو نواله خپلې خولې ته واچوله they realized مطلب احساس کېدل محسوس کېدل. they realized دی ته احساس وشو دی محسوس کړل that there was no salt in the food چې په ډوډۍ کې په خوراک کې مالګه نه وه. The food was tasteless. Tasteless مطلب بې مزې دغه خوراک چې کوم د دوی چې کوم کولو دا ډېر زیات بې مزې وو. When Totem asked for salt, he was surprised to find that people in this place didn't know anything about salt. When Totem asked for salt, کله چې Totem د مالګې دپاره پوښتنه وکړه he was surprised. surprised مطلب حیرانېدل. He was surprised. Totem چې کوم دی ډېر زیات حیرانه شو to find that people in this place
چې دته معلومه شول to find چې دته معلومه شو that چې people in this place چې په دې ځای کې خلک did not know نه پیژندل anything about salt هیڅ د مالګې په باره کې مطلب وایي کله چې د مالګې په باره کې پوښتنه وکړله ټاټم نو دته ډیره زیاته حیرانتیا وشوه چې په دې ځای کې د خلکو د مالګې په باره کې د مالګې په اړه هیڅ نه پیژندل چې مالګه څه ته وایي Tatum went to the ship and got some salt from one of the 5 big drums his father had given him. Tatum went to the ship. Tatum بیرته کشتۍ ته لاړو and got some salt او لږه مالګې راواغستله from one of the 5 big drums د هغه 5 غټو ډرمونو نه his father had given him کوم چې دته د پلار ورکړي وو. The next day Tatum was invited to the king's palace for dinner. The next day, په بله ورځ Tatum was invited. Tatum ته دعوت ورکړی شو to the king's palace. د بادشاه محل ته for dinner د شپې ډوډۍ دپاره. As they sat down for the meal, Tatum remembered the salt and put some of it in his soup. As they sat down, څنګه چې دی کېناستل for the meal ډوډۍ دپاره Tatum remembered Tatum ته چې کوم دی یاد و د salt دغه مالګه د دغه مالګې واقع چې کوم دی Tatum ته یاده وه and put some of it او د دې نه لږه مالګه چې کوم دی د واچوله in his soup په خپل سوپ کې سوپ مطلب شوروا یا سوپ خو تاسو عام پیژنئ چې سوپ څه ته وایي. He then offered the salt to the king. The king and the queen got excited. He then offered د چې کوم دی بیا پیش کړه بیا مخکې کړه د salt دغه مالګه to the king د بادشاه ته. The king and the queen got excited. queen مطلب ملکه د بادشاه ښځې ته چې کوم دی څه وایي queen وایي. The king and the queen got excited. got excited مطلب خوشحاله کېدل ډېر زیات. نو بادشاه او د بادشاه ملکه چې کوم وه دا دواړه ډېر زیات خوشحاله شو. When they tasted the soup with the salt, they loved the taste. The king wanted to buy all the salt that Tatum had. When they tasted مطلب سکل کله چې دی وسکل د سوپ دغه سوپ with the salt د مالګې سره they loved the taste د دی چې کوم دی دغه مزه چې کوم دی د دی ډېره زیاته خوښه شوه. The king wanted د بادشاه غوښتل to buy چې واخلي all the salt دغه ټوله مالګه that Tatum had د Tatum سره چې وه. How much did you expect for this white substance you call salt? He asked. بادشاه ته پوښتنه وکړه how much did you expect مطلب امید درلودل. How much did you expect تا څومره امید درلودلو for this white substance د دې سپین شي دپاره substance مطلب یو شیز you call salt کوم ته چې ته مالګه وې لکه مطلب بادشاه ته پوښتنه وکړه چې تا څومره امید درلودلو چې ته به څومره پیسې وغواړې د دې سپین شي دپاره کوم ته چې ته مالګه وې. Tatum thought for a minute and replied, My lord, give me gold coins double the weight of salt. Tatum thought for a minute. Tatum چې کوم دی د یو دقیقې دپاره سوچ وکړو and replied او بیا جواب ورکړو. My lord, زما اکا Give me gold coins. ما ته د سرو زرو سکې راکړه. Double the weight of salt. څومره چې مالګه ده د دې مالګې په 2 دومره ما ته سکې راکړه. لکه د مالګې چې څومره وزن دی د مالګې د وزن په 2 دومره ما ته سکې راکړه. The king was very pleased with the answer. بادشاه چې کوم دی pleased مطلب خوشحاله کېدل. بادشاه د ده په دې جواب سره ډېر زیات خوشحاله شو. He thought that Tatum was being extremely foolish in selling his precious white powder so cheap. He thought, بادشاه چې کوم دی سوچ وکړو په سوچ کې شو that Tatum was being extremely foolish چې Tatum چې کوم دی ډېر زیات بیوقوف شو. extremely مطلب ډېر زیاته او foolish مطلب احمق چې ډېر زیات احمق جوړ کړی شو د نه in selling په خرڅولو باندې this precious white powder. precious مطلب قیمتي په دې قیمتي سپین پاوډر باندې سو چیپ په ډېر ارزانه مطلب چیپ مطلب ارزانه صحیح ده.
بادشاه چې کوم دی دا سوچ وکړو چې ټاټم چې کوم دی ما خو د ده نه احمق جوړ کړو یا د نه چې کوم دی ډېر زیات احمق جوړ کړی شو چې د دا سپین پاوډر کوم چې یو قیمتي شی دی او د ډېر په ارزانه بیه باندې ما باندې راخرڅ کړو. He immediately asked his ministers to arrange for the unloading of salt and to give double the weight of salt in gold coins to Totem. He immediately matlab ناڅاپه. He immediately هغه ناڅاپه asked his ministers د خپل ministers مطلب وزیران د خپل وزیرانو ته امر وکړو to arrange چې بندوبست وکړي for the unloading of salt د مالګې کوزیدو دپاره. unload مطلب راښکته کول راکوزول unloading دی ته وایي. صحیح ده. and to give double the weight of salt in gold coins to Totem. صحیح ده. او بیا د مالګې په وزن دومره سکې چې کوم دی ټاټم ته ورکړی شي. Totem then returned to his homeland with double the weight of salt in gold coins. Totem then returned. Totem چې کوم دی بیا راستون شو. return مطلب راستونېدل واپس کېدل. Totem راستون شو بیا to his homeland خپل وطن ته خپل هیواد ته with the double the weight of salt in gold coins. په دومره سکو څومره وزن چې د مالګې مطلب د مالګې چې څومره وزن و په هغې د دومره سکو سره واپس د خپل کور ته راستون شو. Everyone was surprised to see that Totem had made a lot of money through salt. Everyone was surprised. هر یو حیران و to see چې دا یې وکتل that Totem had made چې ټاټم چې کوم دی ګټلې وي a lot of money ډېرې زیاتې پیسې through salt د مالګې نه. Now اوس ټاټم had become ټاټم ته چې کوم دی ټاټم جوړ کړی شو یا ټاټم ته نظر وکړی شو a useful member د یو کار والا member فرد of his family د خپل خاندان at last په اخره کې. مطلب دا دی چې په اخره کې ټاټم ته د خپل کورنۍ نه نظر ملاو شو ورته او ټولو به ده ته په ښه نظر سره کتل ولې چې دا اوس د خپل فامیل یو کار والا سړی و. نو د دې کیسې نه موږ څه زده کوو؟ د دې کیسې نه موږ دغه زده کوو د دې مورل چې کوم دی هغه موږ سره دا دی don't judge a book by its cover. don't judge a book by its cover څه معنا لري؟ کله به هم یو کتاب د هغې د کور نه چې کوم دی ته به معلومې نه چې دا کتاب څنګه دی. کیدای شي یو ډېر ښه کتاب وي او ډېر ښایسته کور یې ورکړی وي او ته چې هغه کولاو کړې نو هغې کې به هېڅ د فایدې خبر نه وي او په کتابخانه کې به یو شلېدلی کتاب به پروت وي چې هغې ته به کور به هم نه وي خو چې ته هغه کولاو کې په هغې کې به تا ته ډېر ښایسته ښایسته معلومات به تا ته میلاو شي. نو کله هم په زندګۍ کې چې یو داسې انسان وي چې هغه تاسو ګورئ چې په ظاهره باندې تاسو ته ډېر بېکاره ښکاري خو تاسو به دا نه ګڼئ چې دا به داسې ښه کار وکړي خو په مخکې زندګۍ کې به بیا هغه داسې ډېر ښه کارونه به وکړي چې د هغې نه بیا د چا داسې تمه به هم نه وي. او داسې انسان چې کله تاسو ګڼئ چې یاره دا به ډېر ښه کار وکړي نو په زندګۍ کې داسې وخت به راشي چې هغه به ستاسو په امیدونو باندې به اوبه توی کړي او داسې کار به ونه کړي. که اوسه پورې چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره لایک او شیر ضرور کړئ. تر بل ویډیو پورې د ځان خیال ساتئ. wish you all the best. د الله په امان.